بسم الله الرحمن الرحیم. سلام او وخت په خیر ټولو لیدونکو ته. هیله مند یم چې ټولو روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، که تاسو درسونه په منظم توګه تعقیب کړی اوسئ، نو تیره جلسه کې مونږ دریم څپرکی خلاص کړ. نو تاسو کورنۍ دنده د دریم څپرکی پوښتنې وو، په دې هیله چې دا ټول موضوعات چې په دریم څپرکی همداسې اول او دویم کې مونږ ویلي وو ټول مو زده شوي وي او خپل کورنۍ دنده هم په سمه توګه ترسره کړی اوسئ. ګرانو زده کوونکو، که تیر درسونو کې کوم ځای کې تاسو مشکل لري، ستونزه لري، نو کولی شئ کومنټ کې مطرح وکړئ. او د کتاب صاف لاسته راوړلو لپاره کولی شئ ډسکرپشن ته لاړ شئ او کتاب ډاونلوډ وکړئ. نو ګرانو زده کوونکو، نن مونږ څلورم څپرکی پیلو، چې په څلورم څپرکی اولنی موضوع چې مونږ وایو د الکانونو په اړه مونږ وایو په 250 پاڼه کې. ګرانو زده کوونکو، تاسو د الکان نوم سره بلد یاست؟ همداسې ځینې موضوعات تاسو د الکان په اړه په نهم ټولګي کې ویلي وو. نو په 12 ټولګي کې، ځکه چې دا الکان چې دا په عضوي کیمیا کې یا د عضوي مرکباتو له ډلې څخه دي، د همدې لپاره راغلي. یو ځلې بیا مونږ وایو. نو ګرانو زده کوونکو، الکان د دې نوم ولیکم. اول الکانز، په انګلیسي کې ورته څه وایو؟ الکانز. الکان ته مونږ مشبو هایدروکاربن هم ویلی شو. نو دلیل یې څه ده؟ یو خو مشبو د دې لپاره ګرانو زده کوونکو چې دلته د کاربن همغه اړیکې تکمیل شوې، مشبو ده، بشپړ شوې، کامل شوې. نو هایدروکاربن د دې لپاره ګرانو زده کوونکو چې دلته د کاربن او هایدروجن نه جوړ شوی همغه مرکبات چې په الکان کې جوړیږي، نو ټول د کاربن او هایدروجن نه جوړ شوی. د همدې لپاره د دې نوم هایدروکاربن، بیا مشبو هایدروکاربن ده. بل ګرانو زده کوونکو، الکانونو ته مونږ پارافین هم ویلی شو. پارافین یعنی کامایل، ځکه چې مونږ ویل ګرانو زده کوونکو دلته دا بشپړ شوی، تکمیل شوی، دا چې دا مشبو ده. نو د دې مایل ډیر کم ده، یعنی مایل نه لري چې نور مرکباتو سره یو ځای شي. د همدې لپاره د الکان بل نوم پارافین هم ده. که دلته ولیکم پارافین، پارافینز، پارافین. ښه ګرانو زده کوونکو، په الکانونو کې د کاربن همغه اړیکه یو ګونې ده. څه رقم؟ یو ګونې. داسې د کاربن او کاربن ترمنځ اړیکه یو ګونې. بل داسې دا کولی شي چې نور یعنې خپل همغه اړیکه تکمیل کړي. دلته مثلا هایدروجن سره دا څه وکړي؟ اړیکه جوړ کړي. یا هم نو کیدای شي چې یو بل عنصر سره یا یو الکایل سره دلته دا وصل شي. نو په دې کې ګرانو زده کوونکو، د کاربن کاربن اړیکه څه ده؟ یو ګونې. همیشه باید په یاد ولري. بل ګرانو زده کوونکو، د دې همغه لومړنی مرکب چې ده د میتایل په نوم یادیږي. میتایل بیا د هغه نه بعد ایتایل. که مونږ د میتایل مرکب دلته ساختماني فرمولې وباسو، نو داسې یو شکل لري. د دې مالیکولي فرمول CH4 ده. نو ګرانو زده کوونکو، که داسې یو شکل لري، یو کاربن په منځ کې، دا مرکزي اتوم، یو هایدروجن، دا هم بل هایدروجن، دا هم بل هایدروجن، او دا هم بل هایدروجن. یو، دوه، درې، دا هم څلور. ګرانو زده کوونکو، دلته په الکانونو کې همغه شکل یا هندسي شکل د دې څه رقم ده؟ د دې څلور وجهي، یعنې داسې یو شکل لري. ګرانو زده کوونکو، څلور وجهي. بل ګرانو زده کوونکو، دا څلور وجهي ده. او دلته زاویه چې ده، یو سلو نه اشاریه 15 درجې. دلته یو سلو نه اشاریه 15 درجې. بل ګرانو زده کوونکو، که د دې هایبریدیزیشن مونږ وټاکو، په هایبریدیزیشن موضوع کې تاسو ویلي وو، نو یو ځلې بیا د دې هایبریدیزیشن SP3 ده. یعنې یو مرکب چې داسې څلور وجهي وي او اړیکه هم یو ګونې او څلور ساحه ولري، نو هایبریدیزیشن څه ده؟ SP3. یا هم که مونږ داسې د دې الکترونی ساحه څلور ده، HB، څلور منفی یو، د همغه ساحې نه یو منفی کو، د هغه نه څه جوړیږي؟ هایبریدیزیشن. نو درې شو SP3 هایبریدیزیشن.
خاګران زده کوونکو بل د دې عمومي فرمول په اړه وایو چې د په القانونو کې عمومي فرمول چې دا سی ان اچ 2 ان مثبت 2 ده. دا عمومي فرمول د القانونو. ګران زده کوونکو دلته ان کولی شي د یو نه تر لایې تنه پورې قیمت واخلي، یعنی ټاکل شوی نه ده. ګران زده کوونکو پوهیږئ چې عضوي مرکبونه د 40 میلیون نه هم زیات دي او ورځ په ورځ دا ډیریږي. نو ګرانو زده کوونکو دلته مونږ ټاکلی نه شو، یعنی د یو نه تر لایې تنه پورې دا قیمت اخیستلی شي. ګرانو زده کوونکو نو دلته که مونږ ان ته قیمت ورکو، دلته ان یو شو سی یو، نو هایدروجن 2 ضرب یو څو کیږي؟ 2 جمع 2 هایدروجن 4، نو دویم مرکب C2H 4، دریم C3H 8، بل C4H 10، C5H 12، هم داسې ادامه لري مونږ ویل تر لایې تنه پورې. نو هر څومره چې تاسو غواړئ تاسو ادامه ورکولی شئ. نو دلته دا عمومي فرمول ده، په دې کې وضع وکړئ او د کاربن او هایدروجن شمیرې تاسو پیدا کړئ. نو ګرانو زده کوونکو دې ته مونږ څه وایو؟ میتان. په القانونو کې ګرانو زده کوونکو وروستاړې څه ده؟ په القانونو کې ANE ده. په القان کې وروستاړې ANE، او بل د القان نه یو هایدروجن چې مونږ کم کړو د دې نه څه جوړیږي؟ د دې نه رادیکال جوړیږي چې بیا په رادیکال کې YL وروستاړې ANE په YL بدلیږي. نو ګرانو زده کوونکو دې ته مونږ څه وایو؟ میت. د دې نوم ایت، د دې نوم پروپ، د دې نوم بیوت، بل پنت. نو دا میت څه معنی؟ یعنی یو، ایت 2، پروپ 3، بیوت 4، پنت یعنی 5. بیا هم داسې هیکس، مثلا هپت، اوکت، نون، دا ټول بیا مونږ لیکلی شو. نو اوس په القان کې دلته دا میت ده وروستاړې، د دې لپاره چې مونږ وپېژنو دا القان کورنۍ پورې اړه لري. نو ان ای مونږ اضافه کوو، نو د دې نه څه جوړیږي؟ میتان. آفرین ګرانو زده کوونکو، میتان. دلته اوس د دې نه میتان. دویم ای تان، دریم پرو پان. ان ای وګوره، په دې کې هم ان ای، په دې کې ان ای، په دې کې ان ای. اوس د دې نوم څه ده؟ بیوت. نو ان ای وروستاړې اضافه کو، بیو تان. بل پنت د دې نه څه جوړیږي؟ پن تان. ښه ګرانو زده کوونکو، دا خو د دې وروستاړې چې اضافه شو. اوس که د دې نه یو هایدروجن، یعنی د دې نه یو هایدروجن کم شي، نو دې ته مونږ څه وایو؟ کله چې دا رادیکال ته تبدیل شي، نو مونږ ویل په رادیکال کې وروستاړې ان ای په څه بدلیږي؟ وای ال. نو ګرانو زده کوونکو دلته د دې نوم میتو، نو اوس څه کیږي؟ می تایل. دویم ای تایل، دریم پرو پایل، بل څلورم بیو تایل، پنځم پن تایل. نو ګرانو زده کوونکو دلته د الکایل عمومي فرموله ولیکم تر څو چې تاسو ته په ښه توګه زده شي. که کوم کسان مشکل لري، نو دلته فرمول لیکم، نو وضع وکړئ او الکایل هر الکایل چې تاسو غواړئ پیدا کړئ. نو په دې کې ګرانو زده کوونکو د الکایل عمومي فرمول چې ده، مونږ ویلی وو تېره جلساتو کې، کله چې د الکان نه یو هایدروجن کم شي، نو ګرانو زده کوونکو د هغه نه څه جوړیږي؟ رادیکال، یا هم هغې ته مونږ رادیکال وایو. نو دا خو د الکان عمومي فرمول شو. نو دلته یو هایدروجن کم کوو، سی ان اچ 2 ان مثبت 2 خو د الکان نه الکان ده، نو دلته یو لیکو. نو دا د الکایل څه ده؟ عمومي فرمول. نو که مونږ د اولنۍ پیدا کړو ګرانو زده کوونکو، د اولنۍ میت، میتایل، نو دلته یو کاربن ان
این یاوتر لایتنه پوری دا هم قیمت اخیسته لشی. نو کلا چه مونگ انتا یاو قیمت ورکو سی ایچ سی خو یاو شو ایچ سو کیگی. دو زر بیاو دو. دو جمع یاو دری. نو دا می تایل. اوز دو یم ترازو سی دو ایچ پینزه. دری یم سی دری ایچ و. چلورم سی چلور ایچ. سو کیگی؟ نه. او پینزم سی پینزه کربن پینزه او یوولس اکسیجن. نو گوری وزاو کو سی دو. دو زربه کربن خودلتا دو دری چلور پینزه دا. اوز هیدروجن تا گوری. هیدروجن دلتا پینزه مالی کلی دو زربه دو کلی چه این دو قیمت ولری. نو جمع یاو چو کیگی پینزه دری کوی. دو زر به دری شپک. شپک جمع یاو و. چلور وی دو زر به چلور اته. اته جمع یاو نه. که پینزه وی دو زر به پینزه لس. لس جمع یاو یو لس. هم دسته که ده شپک وی گرانوز ده که اونکو دلتا ده شپک وی کربن شپک. نو دلتا ده چو کیگی دو زر به شپک دو لس. دو لس جمع یاو دیار لس. هم دسته تاسو کولش ادامه ورکی. دلتا یو جدول هم دا په درې پنځو سمه پاڼه کې ګرانو زده کوونکو چې ټول همغه موضوعات د الکانتر دیکانه پورې نوم وګوري میتان، ایتان، پروپان، بیوتان، پنتان، هگزان، هپتان، اوکتان، نونان او دیکانتر پنځه پورې پنتان پورې ما دلته لیکلي نو تر لس پورې دلته لیکل شوی. ګرانو زده کوونکو الکانونه زنځیري شکلونه لري چې په هغه کې بیا مستقیم او منشعب چې انشاءالله بیا راتلونکي جلساتو کې موږ د زنځیري شکل همداسې د منشعب یا معوزه لرونکي شکلونه په اړه وایو. نو ګرانو زده کوونکو په دې هیله چې نننۍ موضوع مو په ښه توګه زده شوي وي زموږ درس همدلته پای ته رسیږي. تر بله جلسې ښه وخت ولرئ. خدای پامان.